دو سوشيدة على تو سكوير كي تشيدي ستو ريفتة سيدي كلي دي وموش بدي جبن بيجي historical significance of city landmark ستو ريخي ده خو دو بو زون تخبل آغا كي ها جوجل بي زون تخبل كي زكا چه بدي بجبا موش نفويجي ونو موش تپاتش نو چه دو سا ستو ريخي ده زكا چه یو تاریخی ملک ده او ډیر زوړ ملک ده کنه هیستوریکل ملک ده نو چې دې څه تاریخ ده الا تو سکوایر تاسو به خپل په ګوګل کې سرچ کړئ چې الا تو سکوایر الا تو سوکا سوکا سی سو ده څه تاریخ ده